وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا وداغب رحمة وكرم سرا من شروع كلوا دا كتاب عمدة الأحكام دا وزاحت باركي أو باغيكي أولاني درس أو ابتدائي درس أغا ترشيو يفتكي من كلوا چه باكي بعض أهم خبري بانشيوي چه أغا دا كتاب سرا أو دا علم سرا تعلق ساتي أو بيد أغينا بعد دا مؤلف رحمه الله دا كتاب دا لكلو يا ديكي دا حديثون دا رجم كولو وجب ان شيوه سو جوا اولا قد كتاب رجم كولو نا نا باز كسانو تي مطالبة وكرا باز كسانو تي مطالبة وكرا چه يو ديسي مختصر كتاب كيي چه بأي كي دا احکام مبارک حدیث احکام مبارک عبادات مبارک او هغه حدیثونه هم هغه حدیثونه چې هغه په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې نو هغه وی چې بیا ما شروع کړو دا کتاب ما د الله په توفیق سره تیار کو چې په دې کې هغه حدیثونه راوړي دي چې هغه په صحیح بخاری صحیح مسلم کې هم بعض ځینو کې دې خپل شرط پابند نه دی پاتې شوی نو دا سی اسو زینو کی حدیثون راوڑی دی چاکا صرف پسی بخاری کی دی یا صرف پسی مسلم کی دی اس کا دا حدیثون صحیح بخاری و صحیح مسلم دوانو کی دی اوکا صرف صحیح بخاری کی دی صرف صحیح مسلم کی دی اٹھو صحیح حدیثون دی نو دی حدیثون بارک کدا شک نشتی چی دا با صحیح کدا با کمزوری او دا با کم درجہ کی و کم مرتبہ کی دا حدیثون صحیح دی دا کتاب چاہتا نو الحمدللہ چی دی کتاب کلا درس کی گی او دی بارک خبر کی گی نو دی حدیثون بارک کی با بالکل مطمئنی زکر چی دا حدیثون اکثر آگا دی چی صحیح بخاری صحیح مسلم کی دی او یا صرف صحیح بخاری کی دی او یا صرف صحیح مسلم کی دی او دا اللہ دا کتاب نباد صحیح کتاب آگا صحیح بخاری دی او بیا ورپسی صحیح مسلم دی نو بعد آگئی نباد مؤلف رحمه اللہ و امام مقدسی رحمه اللہ کتاب التحارہ خدا تحارت بارکی مخبر شیئے ہو جرا تحارت ستا ہوئی او دا تحارت اقسام بین شیئے او پس ست طریقے سرا انسان بے اودسی ختم ہو لے شی پس ست بندی ختم ہو لے شی دے بارکی باز مختصر خبری آگا بین شیئے ہوئی کتاب التحارہ شروع دا کتاب التحارہ نولی اکڑا بارک اللہ فکر زکر چی دا قیدین بعد مسئلہ دا منظر ازی او منز داگا وقت پوری نکی گی جسو پوری تحارت نہیں حاصل شے نو زکر اہم مسئلہ عقیدہ پسی دا منظر دا او منز بغیر دا تحارت نکی گی نو زکر علماء دا احکام پا کتابونو کی او دا فقہ پا کتابونو کی شروع دا تحارت تا مسائلو نکی او چه کل یو علم دیسی کتاب ولی کی چاگی که طول حدیثون را جمع کی لکا یو جامع کتابی صرف دا احکام و حدیثون بکی نئی لکا عقیدہ بکیمی یو عبادات بکیمی یو وعظ و نصیت بکیمی یو دا آخرت خبری بکیمی یو آداب بکیمی یو نو بے شروع دا سن بکی بیا شروع دا عقیدی نکی و دا ایمان نبکی زکر چی بیا بنیاد عقیدہ دے بنیاد بیا ایمان دے اگی پسی با بیا کچھر تیو علیمو چنیز صرف احکام مبارکی خبر حکوم عبادات مبارکی منز و دس روجہ زکاة حج جہاد معاملات نبی اب شروع دا کم زینہ کی منزل طہارت نا نبی اب شروع دا کم زینہ کی چی عام کتابی شروع دا کم زینہ کی طہارت نا دلالت کی اسلام سمر تیز ذہن دی چی عام کتابی شروع دا سنہ کی
ها اسنه لك تزولي شكي تكل زي تفسم سا يستاذ شو جواب قد ورش توحيدنا ده عقيدين ده ايماننا او تشيل احكام وكتابي طهارتنا ولي طهارتنا ويزك الزرية نا ها عقيدين بعد ما انزم الصدرازي ومنز بغير طهارتنا نكي او دي سيولي نكو تشيل منز مخي كو طهارت ورشتكو نيش كده منز ده بارا طهارت تشيل اغا شرط ته لازم ده ناول با پا دی دروازه ورننوزی بیا و مخکیزی دا دی دیسی مثال جو سڑیو جو زب دی دروازه کور تا ننوزم و غوارم چی دا کور دی منس تا ننوزم دا کور منس تا چی ننوزی لازم با پا دروازه بندی ورننوزی اسی خونی شی ورننواتی نو دا تحارت دیر فضائل قرآن و حدیث کرا گلی دی او دا طول ندوی فضیلت أغداري الله سبحانه وتعالى القرآن كوي إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين دا الله أغا خلق خوخي چه أغا پاك خلق دا تحارت أو دا پاك والي خيال ساتي زمان دا الدين دير صفا و پاك دين ده أو صفائي أو پاك والي أو تحارت خوخ ده زكا زي پا زي منتا دا دي أمر شوه ده كپلوي پاك ساتا زي صفا ساتا اخلاق صفا ساتا عقیدہ صفا ساتا او بیدی سے پسیزا یعنی لدین اندازہ ہو لگوی چیتا منزد دا پارا گورا او دس کے نو غسل پتا بندی واجب کی گی کلا کلا بکی مستحب غسل کے کلا مستحب او دس کے چاردام کے نو سمر بدا انسان پاکی چی کلا بدی عباداتو کی لگیئی یا دا عباداتی کریئی او دا کم خلق چی پا بد حل گرزی او ند کپلو صفائی کئی ند زی کئی ند ناستی دا زی کئی ند ملاستی دا زی کئی ند کور ند بلزی ند بلزی دا خلق آگا دی چی دوی دا شریعت دا دی اہم مسئلی دا ندی خبر او دیر زدی سے ملگری ورونوینم چاگوی پا دی مسئلہ کی دیر کو تاہی کئی دا صفائی پا دی مسئلہ کی نا شریعت تا تاوی زن صفا ساتا خیستا مزیدار نو رسل تا تاوی دا خوشبو استعمال اون کوا نو خوشبو ام استعمال او او دا چی سڑے با بد حال گرزی او کپڑو دا بازو دا کپڑی چی وینی دی خولی سم ککر ایتی جوڑ کردی خد دی وی سا وی غریبی دا دا ناشنا غریبی دا چی تا باگی کپڑا نیچی انزلی تا تا خوچا دا ندی ویلی چی تا کپڑا نیوی والا دا منم غریبی دا اوز دا کپڑا وینز ولم با مو دیکی دا غریبا اس کم دا سکت دا گشو بازوی زڑے روغ دے زکوی دا خبری کی یعنی چی زڑے روغ اگا بزن سپا ساتی اگا با خوشبو لگے چی زڑے خرابی نو دے دی گرزی با بد حال باتی نو دا غلط طریقہ دا سفا سترو سے عباداتو کم صرف مسئلہ دا عباداتو ندا چی سڑو زدہ تحارت حسنو دا منزد پارا نا منزد پارا خدا عام حالاتو که با هم دخپل صفائی خیل ساتی ملگرو سر چی ملاوی گی کورن با هر چی روزی دخزی سر ملاقات وقتی دبچو سر هر ٹیم کی زن صفا سترا ساتا او کم سڑے چی صفا سترا گرزی نو دا شریعت پیولو برخ من دخو عمل کردی او دا شریعت یو حکم منلی ورسرد دی خلکو تا درونو مخکاری ورسر دے خلکو تا خیستا و مزیدارو مکاری آوز دا عذر یو خوزر یو سڑے مزدوری کی دے کار کی دا غیب و دوران کی اخو سیشو خو دا کار نبغیر اس سا عذر دے چیو سڑے با بد حل بندی گرسی او دا گنا دا قلوب بین روان او بیاوی چی دا عرب متکبیر دی و دا پلانے متکبیر اس تکبر پکی نیشتی دا مسئلہ دا دین دا طہارت حاصل اول دا مسئلہ دا دین دا دا عربو ندا او ندا دا عجمو دا دا منتا اللہ ویلی چی پاکو سے دا منتا پیغمبر ویلی چی پاکو سے او تا جماعت ترالی دا خپون دی بین روان دے دا جراب جرابی دن روڑی این بین روان دے کپڑون روان دے او بے عرب متکبر دی نا تا چی زید کار زید تزان سر او جوڑا ویسا چی بایی کتر اللہ کور لگا جی لیسا گران کار
ها ایس ګران کار او د سیستم ملګری موږ پیژن ځان سره جوړه جامه غوي سي د دغه د منځي منځي ټیم شي خپل او د سږی کپڑے واچي لاړ شي سګران کار دی دا ها او دا سړی د پاره بګرانی چې منډ دونی شي ځای کول ځکه چې وی کار وېسته غواړي هغه جدا خبره ده نو الله وی وزه محبت کوم دا خلکو سره چې پاک خلک دي اوس دا ستا مرضي ده که ته ځان دغه خلکو کې راوسته غواړې چې الله ورسره محبت کوي هغه ستا مرضي ده او دا لوی فضیلت دی د دې ګوره الله سبحانه وتعالی د هغه خلکو صفت کړی دی کوم چې مسجد قبا کې دي په هغه وخت کې چې کوم خلکو مسجد قبا کې الله د هغوی صفت کړی دی الله وی فيه رجال په دې مسجد قبا کې سړي اوسېږي الله وی دلته سړي دي يحبون ان يتطهروا اغوي دا سړي دا خوښي چې دوی پاک اوسي والله يحب المطهرين او اللام د دغه پاکو خلکو سره مینه کوي الله د خلکو صفت کړی چې کوم خلک پاک اوسي او حدیث کې دا راځي د ابو مالک الاشعري رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الطهور یا الطهور شطر الایمان یو روایت کې خو واضح راځي نیم ایمان دی پاکي حاصلول د نیم ایمان دی یعنی سبحان الله معمولی عبادت یې مه ګڼه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نیم ایمان دی یا د ایمان برخه ده ځکه چې په طهارت کې هغه معنوي طهارت هم راځي معنوي طهارت څه ته وو لکه د شرک نه زړه پاکول د ګناهونو نه د نورو هغه بیماریانو نه چې هغه د الله د نافرمانۍ سره تعلق ساتي د هغې نه ځان ساتل او پاکول دا هم طهارت دی نو د طهارت ټول څومره ایمان دی نیم ایمان دی دغه شان یو حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطایا ویرفع به الدرجات ایا زه تاسو ته داسې یو عمل ونښیم چې الله پاغي سره ګناونه ختمي او درجه د انسان دی اوچتي ګناونه سره ختمي او درجه د انسان سره اوچتي قالوا بلا يا رسول الله ولنا اذا الله پیغمبر مونږ ته وها و اسباغ الوضوء على المكاره په هغه وخت کې خ چاردام او اودس کول په کم وخت کې چې اودس او چاردام کول ګراني په دې شی وخت کې خ اودس کول د دې سره الله ستا ګناهونه کموي او ستا درجې بلندوي د طهارت حاصلول د معمولي عبادت نه دی او ځکه حدیث کې راځي ګوره د عثمان بن عفان رضی الله عنه روایت دی په صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من توضا فاحسن الوضوء چا چې چاردام وکړو اودس یې وکړو او په ښایسته طریقې سره یې وکړو ښایسته طریقه څه ته وایي د پیغمبر په طریقې وکړو دا نه چې اوبه یې په ډېرې استعمال کړي او دا به ان شاء الله دې درسونو کې تاسو وره چې پیغمبر طریقه سو او په خسته طریقې وکړه او دس خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت اظفاره دا ګناونه د دې او دس تلاس الله ټول د دې بدن نه راوباسي تر دې چې د دې نکونو لاندې چې کوم ګناونه دي هغه ته الله ورېږي دا صرف یو چاردام او دس سره نو چې سړی په ورځ کې سو پیری کې ورسره غسل کا ورسره د نور طهارت خیال ساتي نو څومره اجرونه به الله سبحانه وتعالی دې سړي له ورکي بلکې حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس هم شوی دی او د ځان نه هم دا خبره کړې ده چا چې یو پیر دا تپوس کړی وي یا رسول الله ته به خپل امت ته قیامت پورې څنګه پیژنې خلکو په دې منځ کې نو هغه وي ان امتي یدعون یوم القیامه غرا محجلین من آثار الوضوء زما امت به د قیامت په ورځ دي سرازي چې د دوی د او د دس د اندامونه به پړقیږي من آثار الوضوء لکه تندې مخ لاسونه خپې دا به پړقیږي د او دس د لاسه او دا صرف الله سبحانه وتعالی دې امت له دا فضیلت ورکړی فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل نو تاسو کې اوسوي که څوک دغه رڼا زیاتولی شي نو زیاتی دي نو قیامت پورې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې خلکو ته وګوري کنه نو د هغه امتیان ټول امتیان
چاو د سونی دې کو دې خو بیل ما زو بکیمی خبر لته چر وانه الطهارت تحصلون کو بد پاکو خلکو دا غوی د منزه او د اودس د عفوا د اودس اندامونه به پرقی او ځکه یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء يعني لنده خبره د قیامت پورز مؤمن با دومره خیستی دومره خایس بول الله ورکی لکه څومره چې دا د چار دام کړي دغه په اندازه د خایس ملایوي او که زینو ته خایس رسیم دا مغه تیر شوی حدیث مشان دی چې دغه او د سندمونه په پرقیږي کم سړی په دنیا کې د دې اودس چاردام خیال ساتي نو د اودس چاردام خیال څوک اسې نه ساتي ولې خیال ساتي ځکه چې لمونځ ورسره کوي اودس یم څوک لیدلی چې هسې اودسونه کوي چاردام کوي او بیا په کور کې پروت وي اودس کوي او بیا په کور کې پروت وي نه چې اودس چاردام کوي نو د ده اراده هغه د لمونځ کول وي ځکه الله سبحانه وتعالی دوی له دا دومره اوچت مقام ورکوي اولنی حدیث په دې مبارک کتاب کې راوړل دی عن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه دا روایت عمر ابن الخطاب رضی الله عنه عمر ابن الخطاب امیر المؤمنین ابو حفص رضی الله عنه سیرت ته داغه نه ورځو دا ځای په ځای بیان شوی دی او بس خبرې داسې چې هغه ډېرې بیانې شوي نو بیا بیانولو ته ضرورت نشته او موږ غواړو چې نور ډیر مسائل نوی او فائدمن هغه ملګرو ته بیان کو عمر ابن خطاب رضی الله عنه دویم خلیفہ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بعد او دا اولنی انسان دی او خلیفہ دی چې د باندې د امیر المؤمنین لقب یې خوده شوی دی دیوی چی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر اوری دلیل انما الاعمال بالنية دا اعمال دار و مدار دا پنیت باندی دے وفی روایت بالنیات او پی روایت کی رازی بالنیات نیات بیا جمع دا نیا دا یعنی دا اعمال دار و مدار پنیتونو باندی دے وانما لکل امرئ ما نوا او یقیناً هر چاہتا ملاوی گی آگر سچ رسنیتی کڑے فمن کانت ہجرتو الاللہ ورسول نسوک چی ہجرتو کی اللہ تا دا اللہ پیغمبر تا فہجرتو الاللہ ورسول نددہ ہجرت اوشو دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر تا ربت ومن کانت ہجرتو الى دنیا یصیبوها او دا چاہ ہجرت چی دے دنیا دا پاری چی دنیا ورطا ملاوشی او امرأت یتزوجوها یا دیوی خزی دا پارے ہجرت کڑے چلا خز اور تمیلاوشی فہجرتوہو الى ما ہاجر الی نو دا ہجرت اوشو آغا ستا چلا سد پارے ہجرت کڑے تھی دا حدیث پا صحیح بخاری کم دے دا پا صحیح مسلم کم دے او ہر چی دا بنیات تے نو دا روایت صرف امام بخاری روڑے امام مسلم نہیں روڑے امام مسلم پر روایت کی دقا دی انما الاعمال بنیات او انما الاعمال بالنیات دا صحیح بخاری کشتی او دا حدیث پس صحیح سند سر صرف دا عمر بن خطاب نراغ لے دے بس دا حدیث پس صحیح سند سر دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روایت شویتی ادی نمک کی چی دی حدیث فائدی بیان کو دا خبر یاد ہے کئی اس دا منگ پا دی کتاب کی کم کتاب شروع کرے دے کتاب الطہار اولا کی حدیث تسر اوڑو دنیت راوڑو سوال لالے چی اولی اولا کی دنیت راوڑو نو یاد کی دا خبر اکثر اہل علم و علماء اگوی دخپل کتاب شروع دے دی حدیث لکی او زکا یو علم تیر شوی دے ابن مہدی رحمہ اللہ اگوی وی سوک چی ہم کتاب لکل غاڑی باول کی دا حدیث راوڑی او ایک زجر تا کتاب لکم او سمر کتابون چیم لکم کنا نو زبا پا ہر باب کیا اول دا حدیث راولا او بعض علماء دا ویلی دی
وعالم له پکاره چې کله کتاب لیکین او اوله کې دا حدیث راوړي وي تنبيها للطالب على تصحيح النية اشاره پکې ورکول مقصدی هغه چاته څوک چې دا کتاب وي چې اے د کتاب لوستونکي او اے زده کوونکي نیت کړي د الله دپاره و نو په دې کتاب باندې به پوه شي او که نیت چې د الله دپاره و نو د دې کتاب د ویلو اجر به ورته میلاو شي او که دغه نه وي نو بیا چې د دنیا څه نیت دی هغه به ورته میلاو شي خو اجر او آخرت ته نه میلاویږي. دویمه فایده پکې دا وي لکه د چا چې دا کتاب لیکلی دی نو دیم اشاره ورکوي دې طرف ته چې ګوره زما نیت د دې کتاب د لیکلو هغه څه دی د الله رضا لټول. امام بخاري رحمه الله خپل مشهور کتاب صحیح بخاري هغه هم په دې حدیث شروع کړی ډېرو علماو خپل کتابونه دې نه شروع کړي. نو بای کې دوه ګټې فایدې یو دا چې تا ته وي وي که نیت دې ګډوډي نو په دې کتاب به پوه نه شي او دا زه تاسو ته د اوس نه ویم یا دې کې ځان سره دا خبر او که چېرته الله ماله ژوند راکړو کنه عمر یې راکړو دا کتاب به زه ورځ ختم کړم خو د کومو ملګرو چې نیت ګډوډ دی په هغه ورځ به هم هغوی په څه باندې پوه نه وي دا مې یاد او که نیت دې صفا وو د الله رضا لټول مقصد او علم زده کول د دې دپاره چې زه خلکو ته وښیم او فایده دې علم نه والم الله به دې کامیاب کړي. دا یو څو خبرې یادې ساته ګوره چې کله هم علم کوي لکه قرآن زده کوي حدیث زده کوي هر یو کتاب چې زده کوي یو څو نیتونه ساته زده کړي د ټول نه لوی نیت به دی چې الله راضي شي. یعنی ولې ته دا کار کوي چې الله راضي شي ورپسې ته ولې دا کار کوي چې زمانه جهالت ختم شي. هر انسان کې جهالت شته که نشته که نه تاسو ټول پاکې د جهالت نه کم علمي شته تاسو کې شته نو ولې دا کتاب وایي چې دا جهالت ختم شي. نو درېیمه به ورسره دا خبره د دې نیت کې چې بیا یې خپلو مسلمانانو ته وښیم دا یو څو خبرې به لازم ستا په زړه کې ته کامیابېده غواړې اوس کومې خبرې چې الله راضي شي جهالت ختم شي نورو مسلمانانو ته وښیم. اولته هغه حدیث کې ښه واضح پیغمبر صلی الله علیه وسلم انما لكل امرئ ما نوا او هر سړي ته هغه څه میلاوي چې څه نیتي کړی که ستا دې نیتي دا به ته الله میلاوکړي او دا به دې په لاس باندې درشي. نو ځکه علما دا حدیث په اوله کې راوړي. امام احمد بن حنبل رحمه الله وایي وایي د اسلام اصول بنیادي اصول دا په درې حدیثونو باندې دي لکه د اسلام بنیاد په درې حدیثونو ولاړ دی. یو دا د انما الاعمال بالنیات دویم حدیث د عائشه رضی الله عنها من احدث في امرنا هغه حدیث ترجمه دا ده چې چا زموږ په دې دین کې داسې کار وکړو چې په هغې څه دلیل نه ورو دا کار څه دی مردود دی. او وایي درېیم حدیث د نعمان بن بشیر دی الحلال بین والحرام بین حلال واضح دی او حرام واضح دی. دا درې حدیثونه ته خپل مخې ته کېږده ټول دین د دې نه تاویږي را تاویږي. او بعض علما دا وایي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول دین په دوو حدیثونو کې را جمع کړی ټول دین په دوو حدیثونو کې را جمع کړی. یو دا حدیث دی او یو هغه حدیث دی د عائشه رضی الله عنها چې چا زموږ په دې دین کې داسې کار وکړو چې په هغې څه دلیل نه و بنیاد نه و دا کار مردود دی په دې دوو حدیثونو کې ټول دین راغلی دی. څوک به ما پوه کړي ما مخکې دې پر جواب کړی م پېر په دوه کې څوک وي په دې دوو حدیثونو کې څنګه ټول دین راغلی خو واضح شوه خو موږ هغه خبره وکړه صحیح شو دی جواب دی نږدې دی خو هغه جواب نه دی کوم چې غواړو هغه دا دی جواب ګوره چې عبادت په دوه قسمه دي یا پټ عبادت یا ښکاره دي یا پټ دي او یا ښکاره دي. نو دې حدیثونو کې سره دي دوه حدیثونو کې دي یو کې پټ عبادت دی نیت ښکاره دی که پټ دی پټ دی
او خکاره عبادت دغه شو کنه چې کدا عبادت د پیغمبر په طریقې در نه قبلیږي که دلیل پی نه دا نه قبلی نو ټول دین په دوه حدیثونو کې راغلی ځکه چې دین کې خو یا ظاهری عمل دی او یا باطنی پټ عمل دی نو د یو حدیث کې پټ رالو دی بلکې ښکاره رالو نو دا ډیر اهم او بنیادی حدیث دی اهم او بنیادی حدیث دی ښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې انما الاعمال بالنیات دا اعمال دار و مدار په نیتونو باندې دی و انما لكل امرئ ما نوى او هر سړي ته به هغه څه ملاویږي چې د څه نیت یې کړی نو دې اولنۍ جمله کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر ورکو وی عمل د نیت تابع عمل د څه تابع د نیت نو په دې دویمه جمله کې وی وی ملاویږي به تا ته هغه څه چې د څه نیت یې کړی هلته مسله جدا ده دلته جدا ده ښه انما الاعمال اعمال دا جمع دا عمل دا په دې کې هر عمل داخل دی قول او فعل لکه عمل صرف دغه ته نه وي دا کار ته وینا تي وته نه نه وینا هم په دې کې داخله ده که وینا ده او که هغه د کولو کار دی فعل دی نو دا فعل او وینا ټول په دې اعمالو کې دننه هغه داخل دی هر عمل چې ته کې نو د هغې دار و مدار په څه باندې دی هغه په نیت باندې دی الا هغه عمل چې لکه هغه نیت ته ضرورت نه لري هغه جدا مسله ده لکه عادات شو خوراک څښاک کپړې بدلول را بدلول دا خو جدا مسلې دي خو هغه شرعي اعمال چې نیت ته ضرورت لري د هغې دار و مدار په څه باندې دی هغه په نیتونو باندې دی بالنیات النیات دا جمع د نیت ته او عربی کې دا نیه قصد او ارادې ته وایي قصد او ارادې ته وایي او شریعت کې څه ته وایي په ښه اراده کول د یو کار کول د یو کار د کولو د الله دپاره دا پکې لازم دی چا دپاره د الله دپاره که دا نیت یې پکې نه و چې د الله دپاره دا بیا عبادت نه دی نو دا د زړه ارادې ته وایي په زړه کې به دا یي چې زه دا کار کومه ولې د الله د رضا دپاره دینې دا فایده راووته چې نیت د زړه ارادې ته وایي نو څو په ژبه باندې د دې ویل نطق کول دا غلط دی او دا جوابونو د ټیکمه ته ښکاري ټولو د مراد اغېستې ده په دې مسله تاسو پوهې که نه یې پوه چې نیت د زړه ارادې ته وایي نو څه فایده راووته په خوله نیت ویل نشتی هغې ته بیا نیت نه وایي دا طریقه دا خبره بنیادی غلطه ده وی په ژبه باندې نیت وی هغه بیا نیت نه شو چې کله ژبې ته راغی هغه نیت خو نه دی نیت خو د زړه ارادې ته وایي دا په ژبه باندې د هغې ویل دا بدعت او صحیح حدیث خو پرېږده په دې باب کې ضعیف حدیث هم نشتی کمزور حدیث هم نشتی چې په هغې کې دی چې کله ته یو عبادت ته ودرېږي نو په خوله باندې ووایه چې زه دا عبادت کوم او دومره کوم او د الله د رضا دپاره کوم دا په ضعیف حدیث کې نشتی بلکې د یو صحابي نه هم نه دي نقل او بله واوره دا څلور امامان چې دوی کې هم د یو نه هم نه دي نقل دا وروستنو مولیانو دا مسله راویستې ده وروستنو بعضو مولیانو دا مسله راویستې ده وایي دا د دې دپاره چې د زړه نیت او د خولې وینا برابر شي وی دا د څه دپاره چې د زړه نیت د خولې وینا برابر شي نو خبره به ښه مضبوطه شي دا یو وخت کې ډېره مخکینۍ خبره ده یاره انشاءالله لس کاله به کېږي داسې ما په یو ځای کې بیان وکړو په هغه وخت کې ما دا مختصر بیانونه ډېر کول او دغه ابتدایي دورو د دعوت نو په یو ځای کې ما مختصر بیان وکړو د مانځه نه بعد داسې یو اتلس منټه د نیت په باره کې یو کس د بیان منځ کې راپاسېد ما ته وایي چې دا څنګه نو ما څنګه دي چې پیغمبر نه دی ثابت وی زه به د مولا صاحب تپوس وکړم ما وکتي
کومه بیا بدل ترایش نو مونږ ته ووي کوم ولا نسب دلیل خولین مونږ به خپل خبرینه رجوع او که دلیل نه خولین چې مخ خلکو ته پته ولګي چې دی باندې دلیل نشته وی سید دې نر سره بیا راغې التما بیان کو ورځ بعد راي که دوه ورځې بعد راي ما قشان پاسې دوی ما رابطه کړې وه نو مې سي چلو شو وی رابطه مې وکړه د یو غټ مولا سره وي ما ورته وي چې دا مسله ده وي ما ته وي چې دا داسې اسانې خبرې نه دي دا به ما او دغه مولي صاحب کینو مناظره به وکړو وي ما ورته وي چې مولانا صاحب مناظره کول نه کول دا ستا کار دی زه د دې مناظرو په دې قصو نه پوهېږم خو لنډ دوه ټکي کې راته ده ووایه چې په دې دلیل شته او که نشته او که یې پی نو بیا راته د هغې مصدر او حواله مو وښایه نو چې زه سبا له دغه مولوي صاحب ته وښایم ځکه چې دا خو ټول خلک یې راله ګډوډ کړو ځکه جومات کې خو ډېر خلک ناست وو نو ټولو ته یې دا خبره وکړه چې په دې سه دلیل نشته نو هغه بیا وایي ما ته دا وایي چې ګوره دا داسې اسانې خبرې نه دي ته دا ټېلیفون باندې ته څنګه مسله حل کوې دومره غټه مسله ته راغستې په ټېلیفون یې حل کوې چې ما ته ووایه دلیل شته او که نشته وایي ما ورته وایي چې دې کې د غټې مسلې څه دي هم په دقه ټېلیفون حل کېږي که دلیل یې جو ووایه او بیا پسې حواله ووایه خبره ختمه شوه دې کې څه دي خیر وایي خبره تاواله را تاواله نو بیا ډېر به مشکل یې ما ته ده ووایې چې دا د دې دپاره دي دا نیت دې دپاره وي په ژبه اوس ته وي مانځله لاړې په زړه کښې دې دا وچې زه مونځ کوم نو په ژبه دې مو وي نو مهر دې ولې راواچوه مای نور یې خو څه ویل ویله نور یې څه نه ویل نو مای ته اوس څه وی ستا څه خیال دی چې دا به وي که نه به وي وایي زه خو ده کوم چې نشتې ځکه کوی په مولوي صاحب ما ته څه دلیل خولی او په دې باندې کړه ته ښه سپا وی په دې دلیل نشته او څوک دې وښیي زه د هغه نه دلیل مطالبه کوم هغه خبره تا وایي راته وایي ما ته وایي چې دا وړې خبرې نه دی د ټېلیفون خبرې نه دي وایي دا وایي چې ته راشي په چوټۍ زه به دې پوه کړم اوس د هغه وخته پورې چې دی په چوټۍ ځي دی به څه کوي یعنې په منځ کښې زوړن دی او لا بیا چې ده ته کال یو نیم پاتې کال یو نیم پات به دی ځي او د مولانا صاحب سره به میلاویږي او بیا به هغه پوه کوي چې په دې دلیل شتي یا نشتي او مزه به وکړي چې کال یو نیم کال بعد د ته هم دا ووایي چې بزرګانو ویلي د هغې بیا بل شان خوني ځکه دا واقعه مشهوره ده اکثر دا خلک یې بیانوي وایي چېرته یو ځي کې یو امام مانځه ته ورمخکې شوی و نو هغه امام او هغه جومات والا ټولو دا په ژبه نیت به وي نو خلکو ته یې نیتونه وکوي نو ټولو نیتونه شروع کړو نو دا یو پکې ولاړو چې په دې مسله پوه او چې په دې دلیل نشته او دا خلک یې پوه کولی نه شو ځکه چې هلته چې خبره کوي نو تا ته دام وایي وایي ته مولای هلته دام مسله ده که نه لکه د دین خبرې ټولې صرف په مولانا صاحب کوي ته به نه د قرآن نومالې نه به د حدیث وي ته به غلی کینې اګر که تا ته مسله معلومه ده نو هغه دا سوچ وکړو چې دا خلک څنګه پوه کړو نو هغه څه ناشنا سوچ یې وکړو چې کله ودرېد وایي زړه نیت مې کړی زړه د اخلاص او ما له خو پوره نه راځي خو د وخت د مانځه او په دې امام پسې شاته او څلور رکاته او لاندې چټایي ده او بره چې دی ټیمي چت دی او ښی طرف ته فلانی صاحب ولاړلی او بل طرف ته ګل سید ولاړلی او هغه ولاړلی او دا ټوله غټه کیسه یې وکړه وایي مانځه نه بعد ورته خلک غوسه وو الکه وایي د تا چې را نیت وکړو تا خو پکې نور نور څه ووایي چې بره ټیم دی او لاندې چټایي ده او د اوبو هغه کولر چې د هغه ښی طرف ته دی او هغه بل ګس ته دی دا تا څه کیسې کولې وایي چې دا پکې راغلي دي څنګه راغلي دي شور جوړ شوی دی نو مولانا صاحب په دې محراب کښې ځان خانه نویستی دی ځکه پته چې مسله کې ما له راوړم زه پکې نښلم یو ده ورته وویلې چې مولانا صاحب له مسله وي څو عالم دی د دې علاقې او د دې جومات او ده نه به تپوس وکړو زه خو دا یم چې دا پکې شتي چې ورغلی مولوي صاحب وایي دې جاهل ته وګوره نن پکې د دا الفاظ وو او وایي ده وایي چې دا شتي مولوي صاحب بس څه به طریقې ورته ویلي دي کوم ځای کې دي
هغه چې مولي سي پکم کتاب کې پکم پاڼه کې جستا سو ني تراګره داګه ندو کر خلای دي دکې دي چې د الفاظ به کې وي اي کو سردا برغلي چې د الفاظ به کې وي خلکو مولي سي ته مولي سي با کتاب راوړي جی وی ګور چې دا پرشته راګي مولي سي سره کتاب کوم چې دا پکم کتاب کې دی تراګره نيو نیم سره سبحان الله داسې عقل استعمال کې سره ته حیران شي دا ډیر خو خیرته به ګړي چې ستا ني چې کوم چې راګره ګلان دي دی اور شو ګورزه خوشتين بل وستم انزل را رواني او دستي كده دو دا لستوني دي وچت كده دي او او بدي دا گيري نساسي او زيت انا تب اوسو كم چه پلانية چرت رواني او تو ما تلا پتا نشتي دي سبا سوك مراو جدا ما تلا پتا نشتي ولي را رواني منزل دي تسوي نیت وای کنه خانو اوس چې ته به جومات کې ناست یې سړی راشي او په دې صف کې ودرېږي او لانیت یې نه دی ویلی او ته وویل لکه څه کې او دی ویلی لا نه یم پوه لږ ساعت بعد به پته ولګي اوس پورې لا ما نیت نه دی کړی چې زه څه کوم خو لږ ساعت بعد به پته لګي چې زه څه کوم نو دا خو د کوم ځای خبره شو او بیا چې دغه نورو نیتونو ته وګورو د اختر د منځه هغه بل او د جمعې د منځه د جنازې هغه بل او بیا مزالو کې چې وي چاله نه ورځي نو هغه دې وایي چې د مولا په نیت مې نیت دی اوس که د مولي صاحب نیت ګډوډي نو بیا او ته به کوم ورغې نو دا بدعات دي خرافات دي دا په دین کې نشته د یو عبادت لپاره هم په خوله باندې نیت ویل دا نشته ګوره الله ستا د زړه نه خبر نو ته دا نیت چاته اورې زیور سار مانځي کې ما کې استاد سویری مسار مانځي کې د دې محکمې سره خوا کې وډي کوم د جمعه ته پای کې مسار مونږ یو کس زما خوا کې وډره دا وګونه د شیونو زمي تاو او دیګه او دیګه امام بګي تکبیر تحریم مو کړه موږ مانځي کې ورنو ته د دې کېږي منظر بعد اسره مالاس ویل کوم چې څنګه کې وي کمه تاسو سوي کوم وانه وري ما ته سوي ویني ته ته ما سني ما دې اخو کسر دیږي وینا ازلم نو دی نو مې دی امام ته کدي سوي کو په زور به دی نو هم ما نه وري دی امام وینا امام ته کوم ما سره نو مته الله خبر وک الله دې خبر وک چې د ورکات مونږ کو الله ته دی وی چې د دې وخت مونږ کو دا خو د زمکه او د اسمان د پیدایښ نه مخکې الله ته پته و چې ته به دا مونځ کې او که نه به کې او څومره به کې او په چا پسې به کې او نیت به دې څه او څه به نه دي الله ته پته و دې چا ته به نه بس دې مخ نه پته ولګي ښه غوسه شو بس لاړو وتو نو په خوله باندې نیت ویل داسې دی بدعت او زه خو دا ویمه دغه م پرېږده دا د صحیح حدیث او ضعیف او ما غټه خبر وکړه چې صحیح حدیث کیو ښایي ضعیف کیو ښایي دومره به ووایمه که څوک وایي چې دا شتي څوک دا چې کوم دعوه کوي چې موږ د امام ابوحنیفه په مذهب یو داسې یو کس دې پکې راشي چې ما ته د امام ابوحنیفه رحمه الله نه دا خبر وکړي چې په خوله باندې نیت شتي د امام ابوحنیفه نه دا نه چې اوسنی مولي صاحب راته یادوي چې پلانی مولا او پلانی مولا هغه پرېږده امام ابو حنیفه کوم ځای کې دا ویلي چې دا نیت په جواب باندې کوو او په دې تلفظ کوو یو ځای کې نه دي ویلي نو دا بدعت دی او ناروا کار دی ها انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى ملاویږي به هر چا ته هغه څه چې د څه نیت یې کړی ګوره دې ځای کې یو فایده یاده کوي دا نیت ولې اهم عبادت دی سوال دا نیت ولی اهم عبادت دی نیت گوره بنیاد دی خواه دا هر عبادت بنیاد سا دی نیت دی دا نیت ولی دوم روچت عبادت دی زکر چی دید دی نیت یو سو فایدی دی یو فایده دادا دا نیت دلاسا پا عبادتونو که فرق رازی دا نیت دلاسا عبادتونو که فرق رازی چا ذهن که با مصدر آگلی سنگا نه
لکه دیسی سی چو عام خبر تاسو کوي مثال به ذکر کو ناغه ده لکه یو سړی دی د ماسپخینې مونځ تې قضا شوی د هغه کوي د مازدیګر هغه تې قضا شوی د هغه هم کوي صحیح شو دواړه یو شان مونځونه دي که نه څه فرق پکې شتي افعالو کې فرق شتي که نه دا ته څه پته نه شتي یو شان دي کنه څلور رکاته فرض دا هم دي څلور رکاته فرض دا هم دي دوه رکاته د هغې ډک تي دوه دې ډک تي دوه د هغې تش تي دوه دې تش تي فرق به په څه راولي په نیت سره ګوره نیت څومره اوچت عبادت دی که دا نیت تا مسله نه وی تا په دې دوو مونځونو کې فرق څنګه راوستو ښه یو سړی دی سهر نه ماښامه پورې روژاګه نیولې ده لکه دا ته کومه روژه نیسې وایي دا زه فرضي نسم سبا له بیا وایي زه نفلي نسم پرون چې ما کومه روژه نیولې هغه په ما باندې پاتې شوې وه د رمضان نن زه نفلي نیسم دواړه یو شان روژې وي سهر نه ماښام پورې دلته مې د روژه او سهر نه ماښام پورې هلته مې د روژه ده فرق به په څه راولي فرق به نیت سره راشي دا د نیت فایده ده نو دویمه دا وسه یاده کا د نیت دا فایده هم ده چې د عباداتو او د عاداتو په منځ کې فرق راشي څنګه عبادات او عادات لکه یو عبادت ته یو اسې عادت ته د دواړو منځ کې فرق په نیت سره راځي مثال او ته بل تفصیل لاړې نه نه هغه هم د ارادې جنه لپاره نه بارک الله فیک دا به یو مثال شو یو سړي ږیره دې لپاره پرېښودلې چې د کیرې او د علاقې رسم و رواج دی یا دا دی چې دا ږیره د سړیتوب نښه ده په مخ باندې یا دا دی چې نن سبا نن سبا ګوره ږیره غټول د یو شټایل هم دی ځکه چې ډمانو کرکټیانو او انګریزانو اوس پرېښودي دي نو اوس یې ډېر ځوانان پرېږدي تقلیدا لهم د پیغمبر په تابعداري کې نه پرېږدي ځکه چې ډمانو او کرکټیانو غټ عجامتونه غټ کړي دي اوس په دې باندې اجر ملاوېږي نو اوس د دې سړي په دې ږیره کې او هغه چې هغه د الله د یېرې نه پرېښودی او د پیغمبر په تابعداري کې پرېښودی دې کې دا فرق د څه د لاسه راغی نیت د لاسه راغی پوه شوې ښه یو سړی کور ته راننوتو ویې لمبل هغه بل هم راننوتو ویې لمبل ولمبل دواړو د اولني ته مونږ وایي تا ولې ولمبل وایي ما باندې د جنابت غسل پاتې شوی دویم ته مونږ وایي تا ولې ولمبل وایي ګرمي راله شوې ولمبل دواړو د هغه هغه ولې عبادت ګڼلی کېږي د نیت ته لاسه دا دویم عادت شو دا اولنی څه شو عبادت شو نو عبادت او عادت کې فرق د څه د لاسه راغی د نیت ته لاسه راغی ورسېدی بي که نه موږ ګوره د ډېرو عاداتو نه عبادت جوړولی شو دا مې یو فایده یاده کړي موږ د ډېرو عاداتو نه عبادت جوړولی شو لکه مثال زمونږ د پښتنو د معاشرې رسم و رواج دا دی چې مثال کې مشر ته ملاو شو هغه ته په خیر ووایا ودرېږه او ته احترام دا د پښتنو دا رواج دی د طریقه ده الا دا چې چا کې سړیتوب نه هغه جدا مسله که چېرته دا سړی ده چې دې مشر ته پاسېدو احترام نه او هغه سری یا ښکل کو یا هغه ته په خیر ووي یا په هغه پسې شاته روان دی د هغه نه مخکې نه ځي که چېرته دلته دې دا نیت وکړو چې دا زه د الله د راضي کولو دپاره کوم ځکه چې زموږ دین موږ ته ویلي چې د مشرانو قدر کوئ نو د دې عادت نه څه شی جوړ شو عبادت ته جوړ شو د یو له الله اجر ورکوي هغه بل له الله اجر نه ورکوي ولې هغه بل له اجر نه ورکوي ځکه چې د نیت دا و چې زه د الله بندګي کوم هغه بل نیت دا و چې دا د دې علاقې او د دې خلکو طریقه ده پوه شوې بېګه ګوره ته اوس ماسخوتن روټۍ ته ناسې روټۍ وخورې او زه هم روټۍ وخورم سبحان الله دا نیت دومره یو ناشنا عمل دی دوه کسان یو ځای په یو دسترخوان روټۍ وخوري د یو ته د دې روټۍ د خوراک کوم اجر ملاوېږي دی بل ته نه ملاوېږي
دا یو لګیا دی ولی وی ډوډۍ خورم ځکه چې ډوډۍ خورم نو بدن به می تکړی نو چې بدن می تکړی او بدن کې طاقت نو جون به تیر کم بس او زړه مې ورته شوی دی او د خیټې هغه شهوت دی او دا خو پوره کول غواړي او صحیح ده بل چا هغه دا وایي چې دا روټۍ زه وخورم بدن به می زورووري چې بدن می طاقتوري د الله بندګي کولی شم نو سهار مانځه ته به راپاسم نو تاجود به پکې وکم نو سبا به روژه ونیسم اوس ګوره سبحان الله یعنی معمولی نیت سی چلو کو ډوډۍ دواړو وخوړه خیټې د دواړو ډکې شوې میدی د دواړو ډکې شوې زړه د دواړو چې دی هغه یعنی خونې واغستو د دې خوراک نه سبحان الله صرف د دې نیت ته لاسه هغه یو ته اجر ملو شو هغه بلته ملو شو تعرف دي كده ها وش موتا كمريت ورشو يو كمره كي موتا وسيغو يو زي كرتونا وديشو تالا لاجر دركي اغبر لا لاجر نوركي ولي زكي دا يو چي ودكي دو دوي وي خوب رازي ودكي كم سار بكار لزما اغبر وي ودكي كم چي منزت بطيم رپاس ما دا خوب سيشو عبادت شو دا خوب سيشو عادت شو عادت باندې خو اجر نه ملوي اجر پس ملوي عبادت باندې نو ما وتا ګوره لګ لګ څه چې مونږ بار بار کو د دینم ګوره مونږه عبادت جوړولې شو کچر ته مونږ بګی د نیت طرف ته سوچو او دم فائدې ده کی چې د نیت په برابرې دو سره څنګه چې د عادتونو عبادت جوړیږي نو د نیت په خرابې دو سره د عبادتونو بیا عادت جوړ شي لکه یو سړی دی یو عمل کوي او دا نیت یې خراب دی لکه مونځ کوي مونځ به یا مثال کې داسې پیسې ورکوي چل غریب راغی کله پیسې ورکوي او د ده نیت دا دی چې دا پیسې زه دې دپاره ورکوم چې خلک زما صفت وکړي صحیح شو که نه اصل کې دا غریب له پیسې ورکول دا عبادت دی که نه دی عبادت دی که نه مونږ ته شریعت ښوولی که نه د دې د عبادت صحیح دی که غلط دی که ګډوډ شو ګډوډ شو د څه د لاسه نیت ته لاسه خیال هم دی نیت ته یعنی عبادت پې عادت جوړیږي او عادت پې عبادت جوړیږي ځکه دا نیت معمولي مه ګڼئ ګورئ نیت طرف ته خیال کوئ هر څه چې کې خالص د الله د رضا دپاره او تا ته میلاویږي هغه څه چې د څه اراده دې کړې ده و دي حدیث کی گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخی سوئی فمن كانت هجرته الى الله ورسوله نو چاچی هجرتو کو اللہ و دا اللہ دا رسول طرفت نو دا هجرتو شو اللہ و دا اللہ دا رسول طرفت سمت اب دا اوشو اللہ قبول کو ولی قبول کو زکر چی نیتی دا قبول چیز هجرت کوم دا چا طرفتا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر طرفتا دا هجرت چی دا هجرت دا پاربی کی پر حدود تو یا ترک او پا شریعت کی حجرت دیتا ہوئی چی دا کفر زی پریدی اولاد چی دا مسلمانان وخوات دا دارو الكفر و شرکنا دارو الایمان تا ورش بی دا حجرت پی اسو قسم دی دا چی دا فائدی دا پارا یاد کی یو حجرت تی دا کفر دا ملک نا دا مسلمانان و ملک دا حجرت خطور خلکو تا معلوم دی لکه یو ملک دا کافرانو دی بل دا مسلمانانو دے دا ہجرتو کو دا دیزینا لار چرتا مسلمانو ملکونو تا لکا چاچی کڑاو صحابہ کرامو کڑاو کن سوچ خبر دا اگوی کم ہجرت کڑاو مکین مدینی تنو دا کم ہجرتو دا کفر دا ملک نا دارو الایمان ترا گلی خواہ دویم ہجرت تے ہجرت دا آغا ملک نا چی علت انسان پا یرے کی دیسی ملک تا چی علت پا امن کی دا ہجرت چا کڑے حبشیت صحابہ کرامو کڑے بارک اللہ فیک ادوان صحابہ کرامو کڑی دا کفر دا ملک نا دا اسلام ملک تا او دا یری دا ملک نا دا امن ملک تا حبشی والا خمسی مسلمانان خونو کنا اولنا اگر مسلمانان خونو و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرا دویل اجازت ورکو دیر پارا ورکو دلتا یرہ دا او التے او باچا دے چیتا صبح التے داغب و خواہ کی
امن کې ها بل هجرت ته د ګناونو د خارنه د ګناونو د خارنه د عبادتونو خارته دا مې هجرت لکه وسړی به دیسه خار کې وسیږي مسلمانان دی بکی خو فحاشی عامه ده سود عام دی ګناونه عام دی د الله نافرمانیانې عامې دي نو دې ټیم کې دی راولږي د دې ځینې هجرت وکړو یو دیسې خار ته چې هلته د الله بندګیاني کېږي هلته دا قسمه ګناونه نه کېږي او که کېږي ګناونه نو هغه لږ کېږي په نسبت د هغه خار او یا پټ کېږي نو دا اوس د هجرت د کوم ځای نه کوم ځای ته وکړو د ګناونو د خار نه د عبادتونو خار ته ښه بل هم یو هجرت شتي د بدعاتو د خار نه د سنتو خار ته لکه یو سړی یو کلي کې اوسېږي کلي کې ټول څوک دي بدعتیان دي بدعات او خرافات او دا په دین کې نوي کارونه او دې د هغوی سره ژوند نشي تېرولی او نه دې څوک پرېږدي دې ته چې دې د پیغمبر په طریقه دې عمل وکړي او دې یو داسې ځای ځان له وګوري چې هلته د پیغمبر په طریقه باندې عمل دا مشهوري او خلک یې کوي او دې پکې هم کولی شي نو دا کوم هجرت شو د بدعاتو د خار نه د سنتو خار ته او لوی هجرت دا یو لوی هجرت یاد که بل هغه دی هجرت د هغه سنه چې د سنه الله ته منع کړی دا هجرت ګورې د کور په کمره کې دن هم کېږي که نه نه کېږي که څوک دنه سوال وکړي چې هغه کوم هجرت دی چې د کور په کمره کې په یو ګوټ کې هم کېږي دا کوم هجرت دی هجرت د ګناهونو نه الهجرة عما نهى الله او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې ویلم دی والمهاجر من هجر ما نهى الله او ای اصل مهاجر وی هغه دی چې هجرت کړی د ګناهونو نه دا مې یو هجرت دی چې ته هجرت وکړې د الله د نافرمانۍ نه پرېږدي هجرت څه ته وایي پرېښودو ته وایي مه وایي که ترک ته پرېږدي دا ګناهونه او لاړ شي د عباداتو طرف ته پریدی دا اللہ سر دشمنی پریدی دا پیغمبر مخالفت او دا پیغمبر طریقی لورش دا اللہ دوستی لورش دا میو حجرت تے جا اللہ دے منت نصیب کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ومن کانت حجرته الى دنیا یصیبها خواہ کچا چر تا حجرت کڑی دا دی دا پارا دیو دنیا دا پارا چی دا تا ملاوشی دنیا دا دنیا چی دے کنا دا پارا بی کی دا دنو ناغسته شده الدنو او دا مطلبی ده نزدیکت نجدیواله دنیا تا دنیا پا دیوی زکر چی دا نجدی ده دا آخرت نا یو وجه ده دنیا تا دنیا ولی وی نجدی ده دا آخرت نا سمطلب ده نجدی ده دا آخرت نا کی دیش پا دی پس آخرت را روان ده نو سمطلب شو سنگ نیج دے لگا نیج دے سنگ تا سمار دا جواب رہا نکو خکاری یو جواب دا خکاری بلا من پک یو اندائی واضح جواب دے دنیا ولی نیج دے تا تا سوچ کو جو دنیا ولی نیج دے دا دنیا ولی نیج دے دا آخرتنا تب کیه کنه نه تب سکی با دنیا کی نی نه خدا نیجده نشود آخرت نه آخرت تلاتنی تلی اوزی با شروعات دا آخرت ستا علی کیگی چلی دنیا نوزی نه دنیا تا تا نیجده شو بعض علماء وی دیتا دا دنیا پا دی وی یو خود داگا وجره او داگا مشهوری وجه دی اگر که دا علماء دیر خبری بکشتی خسری دا مشهوری بزی کرکو دویو مشهور و جاگه دادا وی دا دی لی دنووی ها الى الزوال دی تلا دنیا پا دیوی زکر چی دا نیجده دا ختمی دو تا دنیا نیجده دا ختمی دو تا نو دا نوح علیہ السلام پا اوخ کم دنیا نیجده و ختمی دو تا ها
بارك الله فيك. دا اخرت بمقابله كي دنيا كبل كو كلو نمشي او دا سدا دا كمال نو ختمي دي زر دي ختمي دي زر ايا دا غلركا طول عمر بني حسابو فبل طريقه به حساب كو دا دنيا ختمي دل يوازي داني دي چه اخيري النور چي دي دا مغرب نروخي جالب دنيا ختمي نا دا دنيا ختمي دستا بمرك سرنا ختمي ها نو ختمي دي نجدي شو كلري نجدي شو نو دا نوح علیه السلام په وخت کې یو کس دی هغه ته هم نږدې شو ځکه چې د هغه د مرګ سره دنیا څه شوه ختمه شو نو دا نصیحت دلته یاد کوي چې د دې ختمېده ډېر نږدې دي نو په دې به دوکه کېږي نه چېرته به دنیا باندې نه دوکه کېږي د دې دا هاهو او دا رنګ روغان دا د یو څو ورځو لپاره دی او نصیب دې لپاره دی چې دا خلک پکې دوکه شي دا یو لوی امتحان دی دا داسې مثال دی لکه یو بوډۍ او بدرنګي ښځې چې ځان ښایسته کړی او میکپ یې په ځان باندې کړی او د دنیا څه چې هغه په ځان ورته پړي او دا خلک پسې منډې وهي او روان چې حقیقت نه خبر شي څوک ځان ته بیا کنځلي کوي څوک په ځان پورې خاندي ولې ځکه چې دی د سوچ نه وکړه دوکه کې پرېوتو یا لکه دغه زنانه ولیاذو بالله چې غلط طرف ته د هلکان راکاږي قسمه قسم طریقو سره د هغوی هغه نقاب وي او د هغوی هغه سمبالخ وي او د هغوی هغه چال چلني او چې کوم بېدینی او د الله نه نه یریږي او یا د نظر حفاظت نه کوي هغه پکې واقع شي هغې ښکار شي دقې ښکار شي چې وروسته دې خبرې شي یاره یا خو سره ښکلي نه وه او هغه خو د سره قوم او خاندان نه وه هغه خو عمر نه مشره وه او هغه خو بیماره وه او هغه دا وه او هغه دیسې وه او هغه دا نو خو ته دوکه شوې تا ته اوس نه وکړې ته خو په ظاهري شکل پسې روانې دا دنیا د قشان دی په دې رنګ روغانې خلک دوکه شوي دي نو دا یو څو ورځې ژوند دی او بیا ختمېږي نو ځکه په دې به دوکه کېږي نو یو سړی د هجرت وکړو د دې لپاره چې دنیا ورته میلاو شي او امرأة ینکحها یا د دې لپاره چې د یو ښځې سره نکاح وکړي فهجرته الى ما هاجر الی نو د ده هجرت شو هغه څه ته چې د څه دپاره یې کړی دی خیال م دی هجرت هغه اولني قسم هم کړی دی اولني قسم کوم یو دی حدیث الله او د الله پیغمبر ته هجرت دوی هم کړی دی خو د هغوی هجرت وشو د الله او د الله د پیغمبر طرف ته او د دوی هجرت وشو د هغه څه طرف ته چې دوی غوښتو یعنی دنیا به ورته هم میلاو شي ښځه به ورته هم میلاو شي عزیز تاسو خیال دی دلته الله دا ونه وي چې هجرت د ده وشو دنیا ته او ښځې ته ویلی دي څه ویلي الفاظ څه دي حدیث فهجرته الى ما هاجر الیه بارک الله فیك هجرت د ده به کیږي هغه چاته اگر ست جی ست ہجرت کڑے اگر دنیا او خزے ذکر نہ کڑا ولی ذکر نہ کڑا ذکر چی دا تمرا سپک سدی چی پیغمبر دا گواڑیم نچی بے ذکر کی بس خبر ہوئے ویسا پسی جتر وقت بہتا ملے ہوشی بعض علماء ہوئی دا حدیث سی دینا دا ام قیس اگر کم مہاجر چی دا داگر پبارکی دے او پاک ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث ویلو دا کمزوري خبره ده دا حدیث ځان له مهاجر ام قیس دا کی جدا قصه ده او به ذکر کم مختصر دي سره خصي قصه ده یو کس هجرت کړو مدینه ته او صحابه کرام نورو هجرتونه کړو مدینه ته خود دا هجرت دی زنانه د پاره کړو چې ام قیس دا غینو هغه سره وعده کړو ناغ سڑے بیا پا دیوانے مشہور شو مہاجر ام قیس مہاجر دا ام قیس یعنی پا ام قیس پا سراغ لے ہو دا واقعی صحیح دا خود دا حدیث دا غید اللہ سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوئے لے بلکہ دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عام کردے دا اس گو رہا دو کسان تھی دو دا یو ملک نہ ہوئے تو او یو شان ملک تلاو یو شان خرچه وکړه یو شان تکلیف برداشت خدا یو چی وتو د دې یو ملک نه نو د الله لپاره یوځه
څنګه وزي د الله لپاره وي زم پلاني ملک ته هلته علم زده کو تعلم نه یعنی سفر د څه لپاره کو علم لپاره چې الله راضي شي دې بل ته وایې ته څه کې وي زه دنیا ګټم دواړو ته به اقسم ملو شي چې څه غوښتل خو فرق دی په هغه دوو څیزونو کې کوم چې دوی غواړي دومره لکه څومره فرق چې ځمکه او اسمان منځ کې دي دا یو د الله رضا لټي نو د بل محصه لټي دنیا ګناهګار نه دی یا خبره د دې نه راوړي چې سړی ګناهګار شو یو سړی د یو ملک نه بل ملک ته لاړ شي د یو ښځې سره نکاح کولو دپاره دا حرام دي خو بس دکه هوج ملاو شو وطن آخرت کې څه شتي هسې د دې نه عبادت دته جوړولی شو دسې یو سړی دی د یو ملک نه بل ملک ته ځي د یو زنانې سره نکاح کوي ولې و چې ځان د ګناهونو نه بچ کړمه او دا زنانه به هم د ګناهونو نه بچ شي نو دا ده چې زه به د الله بندګۍ ته هم فارغه شم دنیا ته به هم فارغه شم سوچونه موچونه دا هر څه به مې ختم شي الله به راضي کړم نو که الله نیکمله بچي راکړي او هغوی د الله د دین خدمت وکړي نو ګوره اوس هجرت دم کړی دی ځي واده کوي هجرت هغه بل هم کړی دی ځي واده کوي د یو ته به اجر ملاویږي د بل ته به نه ملاویږي سالم دی که نه دی هذا تاسو چې راغلي د ملک نه څه دپاره راغلي واضح هوا یې داسې بنګ بنګ کوي لکه موږ ته چې پته نشته څه دپاره راغلي پیسو ګټلو دپاره کوي د دین هم عبادت جوړولی شي هغه دي شي چې یو سړي دا نیت وي چې زه ځم سعودي عرب ته دوبۍ ته یا بل ملک ته یا بل ملک ته د دې دپاره چې بچو له رزق وګټم ځکه چې دا ذمواري الله ماته په غاړه کړې ده او دې ښځې له رزق وګټم چې دوی د حیا او د عزت ژوند تیر کړي دې بچو له ښه تربیت ورکړم چې دوی الله وپېژني پیغمبر وپېژني دومره پیسې راسره کم سې کمي چې د الله په لار کې چېرته ولګوم چېرته غریب لی ورکړم چېرته خپلوانو سره به خپلولي وساتم اجر به الله درکوي که نه درکوي به نو اوس تاسو دوه کلیوال دوه انډیوالان یو شان مزدوري کوي لګیاي یو ته اجر ملاویږي او بل ته صرف دنیا ملاویږي اجر پکې نشته نو ولې داسې نه کوي چې دنیا هم وګټي او اجر هم وګټي نو ځکه دا نیت معمولي خبره مه ګڼئ ګورئ یو ټکی دوه چې ستا په زړه کې راشي د هغې د لاسه یو لوی عادت څه ته واوړېدو عبادت ته واوړي او کیدی شي چې د عبادت نه څه ته واوړي عادت ته واوړي موږ سات مخکې دا خبره وکړه نو دا اولنی حدیث اگر که دې کې مسلې ډېرې دي خو په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله روان درس کې به د دویم حدیث نه شروع کوو لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضا الله دا هغه وخته پورې سړی مونځ نه قبلی چې کله اودس مات شي چې سو پورې بیا چاردام نه کړي دا ولنه حدیث به څوک ویو پیر صحیح ویلی شي ته ووایه پیر صحیح کتاب الطهاره مقدمنا حديث هو عليه الصلاة والسلام وفي رواية النية وإنما لكل امرئ ما نوى ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه بارك الله فيك بس يقول غالي ها ويوتوه أزور يا واد بالنيات إلى دنيا يصيبها بارك الله فيك کوشش دا پکاري چې هر ملګری وخت ضایع نه کړي لکه دا هسې دا یو حدیث موږ وویو
والتلفوز يمتال درجي لكن يكون ما لقوا جواور ومزيدار نور نغني وخبر يشري التلفوز يموري كتاب ده سرم ده تقي كتاب ترى والي ملقروا تا خزي تا بچو تا اندي والانو تا دقا هذه شو داقين وتيو مسألة وبيان كي سورة لوي كار دمكو كنا سمرة قد كار دمكو نكوشيش كوي دا علم دا يزدكولو او غير سرا مهنت او اخلاص الله سبحانه وتعالى دي منغا بوكي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.